और ډیر خلور شي سړی که ډیر تکړه ډیر زورور او ډیر خلور شي سړی خو ډیر بې وسه شي چې دغه ورلور شي سړی ډیر تنگ نظره ډیر زړه تنګ او کرکجن سړی وي ډیر تنگ نظره ډیر زړه تنګ او کرکجن سړی وي خو چې مین شي په مثال د سمندر شي سړی په دې شعرونو باندې خپل خوږ او ګران ملګري حکیم ځلاند صاحب له بلنه ورکوم چې موږ په خپل خوږ ترنم په خپل کلام باندې ونمانځو. غزل نه مخکې یو څو شعرونه عرض دي. ارشاد. قسم دې نه د ګرانه چې جانانه پورې رسي، قسم دې نه د ګرانه چې جانانه پورې رسي، په عشق کې سړی بره تر اسمانه پورې رسي. او وړې وړې خبرې بلا منځه څخه یوسو، وړې وړې خبرې بلا منځه څخه یوسو، وړه غوندې خبره وي خفګانه پورې رسي. او بنګړي پکې ماتیږي حسابونه پکې نه وي، بنګړي پکې ماتیږي حسابونه پکې نه وي، یارۍ کې خو ډېر څه یاره تاوانه پورې رسي. غزل د ترنم سره. راغلی لیونی ستاسو کوڅې پورې راوځه، راغلی لیونی ستاسو کوڅې پورې راوځه، جانان تماشې ته دروازې پورې راوځه، جانان تماشې ته دروازې پورې راوځه، راغلی لیونی ستاسو کوڅې پورې راوځه. زما د کاڼي جوړ جانان باور را باندې نکړي، زما د کاڼي جوړ جانان باور را باندې نکړي، زما د زړګي دردا بار سینې پورې راوځه، زما د زړګي دردا بار سینې پورې راوځه، جانان تماشې ته دروازې پورې راوځه، راغلی لیونی ستاسو کوڅې پورې راوځه. په ژوند په ما هره لوبه وکړه قبر جنا، په ژوند په ما هره لوبه وکړه قبر جنا، چې مړ شم بیا مې ګوره جنازې پورې راوځه، چې مړ شم بیا مې ګوره جنازې پورې راوځه، و جانان تماشې ته دروازې پورې راوځه، راغلی لیونی ستاسو کوڅې پورې راوځه. زما د زړه خبرې چې جانان ته دې ښکاره کړم، زما د زړه خبرې چې جانان ته دې ښکاره کړم، واپس ولې ستنېږي لږه خولې پورې راوځه، واپس ولې ستنېږي لږه خولې پورې راوځه، جانان تماشې ته دروازې پورې راوځه، راغلی لیونی ستاسو کوڅې پورې راوځه. نو د ډېرې مودې پس کالي تازه درځم جانانا، د ډېرې مودې پس کالي تازه درځم جانانا، ظالم ته توروړی نه دوابې پورې راوځه، ظلم ته توروړی نه دوابې پورې راوځه، جانان تماشې ته دروازې پورې راوځه، راغلی لیونی ستاسو کوڅې پورې راوځه.